السلام علیکم. د روغتیا په هیله مو 2 دقیقې خبر ته ښه راغلاست. چین کې د افغانستان او پاکستان ترمنځ مذاکرات پیلېږي. له ترکیې او سعودي عربستان له کوربتوب وروسته دا ځل د چین په اورمچي کې د افغان او پاکستاني پلاوو ترمنځ د مذاکراتو پیلېدو خبر ورکول شوی دی. د مذاکراتو د بیا پیلېدو خبره سرچینو کړې، خو افغان او پاکستاني چارواکو تر اوسه په دې اړه رسمي څه نه دي ویلي. د امر بالمعروف نهي عن المنکر وزارت وايي تیر کال زرګونو قضیو ته رسیدنه شوې. د امر بالمعروف نهي عن المنکر او شکایتونو اورېدلو وزارت وايي په 1404 کال کې د ښځو د حقوقو، کورني تاوتریخوالي، د شخړو هواري او ټولنیزو ستونزو د کمولو په برخو کې پراخې هلې ځلې کړي. د یاد وزارت مسؤلینو ویلي چې په تیر 1404 کال کې یوازې د ښځو د حقوقو په برخه کې شاوخوا 6,000 قضیو ته رسیدنه کړې. تیر کال څه باندې 28,000 بهرنیو وګړو افغانستان ته تګ راتګ کړی. د احصایې او معلوماتو ملي اداره وایي چې په تیر 1404 کال د هوایي ډګرونو او ځمکنیو بندرونو له لارې هېواد ته د 28,404 بهرنیو وګړو تګ راتګ ثبت شوی دی. د دې ادارې د خبرپاڼې له مخې چې تیر کال د 228 ښځینه په ګډون 14,206 بهرني وګړي هېواد ته راغلي او د 158 ښځینه په ګډون 12,198 نور له هېواده وتلي دي. له جګړې ستړی او که پوځي ماته، ټرمپ وایي امریکا به ژر له جګړې ووځي او د هرمز ساتنه د نور هیوادونه وکړي. د امریکا د متحده ایالتونو ولسمشر ډونالډ ټرمپ ویلي واشنګټن به په راتلونکو 2 تر 3 اونیو پورې خپل پوځي عملیات پای ته ورسوي او د هرمز تنګي د خلاص ساتلو مسؤلیت به هغو هیوادونو ته پرېږدي چې ترې مستقیمه ګټه اخلي. اسوسییټډ پریس راپور ورکړی چې ټرمپ په تازه څرګندونو کې پر خپلو متحدینو هم نیوکه کړې او ویلي دي چې هغوی د امریکا له هڅو کافي ملاتړ نه دی کړی. دا 2 دقیقې خبر تر بیا د لا پامان.